دا بيرانو كلا دا دلته کې دوه قسمه اوبه دي، شفا والا اوبه دي. الله تعالی په دې کې شفا شي. دا ډېر خلک لرې لرې نه دا اوبه وړي. یو خبره دا ده چې یو چا باندې خارش وي، زوړ نه زوړ خارش وي که نه، نو هغه دغه اوبه دي دن دې ځای کې راوځي. زه تاسو ته ښیم، نږدو ګرځو. یو عجیبه غوندې سمیل وي د دې، او څه عجیبه غوندې د دې هغه ده. نن دا اوبه دي، دې سره یو عجیبه غوندې ټیسټ راوځي. دا اوبه دي، دا ګوره سپینواله پکې نظر باندې راځي، او بالکل سپینې اوبه دي. خو مسله په دې کې دا ده چې دا دې سمیل عجیبه ده، داسې نمکین غوندې سمیل دی پکې. نمکیل یا داسې لکه چوره نه وي، هم چوره داسې سمیل دی پکې. دا هم داسې دي. دا وګوره دې ځاینه هم راوځي. دا وګوره وایټش دې کې، داسې وایټش هغه ده، څه داسې رنګ ده. دا وګورې اور د دې سمیل څه عجیبه غوندې ټیسټ ده. چیس چې کو لږ بالکل عجیبه غوندې سمیل ده. او دا زوړ نه زوړ خارش وي، زوړ نه زوړ خارش وي، دانې وي، څه قسم ته هغه وي که نه. الله تعالی په دې کې په زرګونو مریضانو ته شفا ورکړې ده. او دا اوبه دې ځای نه اوسي. دا ډېر زیات فار لانګ ایریا ده، رورل ایریا ده، ډېر لرې ځای ده. او په دې کې دویم وسره خوا کې د شفا والا اوبه دي. دا اوخلي اوبه ورته یې زوړ نه زوړ ټوخه وي، کانسي، زکام، هغه دې سي الله تعالی هغې نه شفا ورکوي. دا په پلان ورنه راکوز ده. دا اوبه دي، او د دې کوم ټیسټ ده، هم څه سټرینج ده، خو د هغې نه بالکل مختلف ده. ملګریه دا اوبه څه پروګرام ده؟ لکه مطلب دې ته چا دوا کړي ده، څه حساب ده؟ زیاتره خلک ډیمانډ کوي که نه؟ ها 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 ها. نو هغې سره بیا لکه هغه بزرګو وي چې دا چې استعمالوي، نو دې کې والا په شفا کې دي. ها دا اوبه دي ماشاءالله. هغه دې پاره دي سکن پرابلم.